د سبینور برخو پشان زله بنو کې هم د کرونا د وبا د دوی میجر پیلا ملاتړل شوی تعلیمي ادارې د زدکون کولا پاره بیا پرانستې شوې دي. تفصیل معلومو د خپل همکار محمد وسیم نه. جی وسیم تفصیلات راکئ. بالکل دا کورونا وائرس دویم لہر لواجی جکم تعلیمی ادارے بند کړی شوی وی آغا وست کھلو شوی سٹوڈنٹان او اساتذہ کرام چکم دی آغا سکولنا تا آغی رتگ شروع شوی دے زبادا وانا ماجی پینزراسم جنوری تا چکم حکومتی فیصلے کے چکم فیصلہ شوی وا چھ پا اولا مرحلہ کے با میٹرک او انٹرمیڈیٹ پورے کلاسونا با شروع کو دی شی چا آخی تا پارا ٹول انتظامات ہم مکمل شوی دی آخی من دی نن مکمل عمل روان دے او تعلیمی درے چکم دی آخا کلاو شوی او کورونا اس پر پیس چکم دی آگے باندے خم سخ عمل کولی شی دا فیصلے پر مطابق باندے یو جماعت طلبا یعنی مطلب لگا دا نحم جماعت طلبا دی آگا با پورا خفتہ ٹول طلبا ندازی آغا با نن باقیدہ پا گروپونو کے تقسیم اولی شی لکہ دا یو جماعت طلبا با پا دوا گروپونو کے یا پا درے گروپونو کے تقسیم اولی شی نو آغا با دا سے پا خپل مخصوص ورازو کے آغا با سکول ترازی تو سٹونٹان با پا یو وار با دے مطلب پورا خفدہ نرازی سکول تا درشان کمونگا ویو نو استازان چکو دا پارا چکوما پالیسی جو رکھ رشو با چی پنزوز پیسو دا ساتھ زیکران با سکول ترازی اوس آغا پالیسی خون ختم کر رشوی دا استازان چکوم دی آغا پا مکمل رازی ٹول استازان چکوم دی آغا با حضوری کری درشان انوستیانی اول جماعت ناتن جماعت بور چکوم کلاسونا دی آغا دی آغا با دا یکم پرورینا شروع کولیشی صحیح مننا محمد وسین تفصیلات لپارا